که شناز غوندې د خپل اندرون صاف کړه لکه باد به د دریاب په مخ رفتار کړي او کام ناکام کړه علی خانه متل دا دی کام ناکام کړه علی خانه متل دا دی پر دې زړه چې خپلوي خپل پرې ناتار کړه د علی خان بابا په دې ښایسته شعرونو د کلام دپاره بلنه ورکوم ساقب یوسفزي له چې هغه راشي او خپل کلام وړاندې کړي. ساقب یوسفزی. صدر صاحب زه به یو نظم وړاندې کوم. زما د نظم عنوان دی زما ارمان. په زړه کې د مودو مې درد دفاره د ملت دی، په زړه کې د مودو مې درد دفاره د ملت دی، واکدار مې د وطن وایي دا جرم بغاوت دی. په زړه کې د مودو مې درد دفاره د ملت دی، واکدار مې د وطن وایي دا جرم بغاوت دی. هوس چې د زینب د مرۍ پاسې سړیتوب شي، تعبیر چې حقیقت د خوشحالۍ زما د خوب شي، بیرغ د انقلاب چې خوځېده په لیونتوب شي، خورې چې ښکلاګانې په وطن د زلمیتوب شي، نو بیا د ازادۍ چغه به پورته د خیبر کړم، د درستې پښتونخوا زلمي به ټول پرې راخبر کړم. نور بس ستړی ستومان شم د جنګونو مې نفرت دی، واکدار مې د وطن وایي دا جرم بغاوت دی. چې بوټ پټکې په خپله دایره کې په گردش شي، بوتان د نفرتونو چې ګزار شي هر خوا کرش شي، دا ګرد د ظلم زور چې را صفا په جارو برش شي، قاتل ظالم چې خپلو انجامونو ته ورکش شي، نو بیا د خپلواکۍ چغه به پورته خپه بام کړم، دا توق د محرومۍ به په اغیارو کې لیلام کړم. نو دغه مې د ژوند د ارمانونو حقیقت دی، واکدار مې د وطن وایي دا جرم بغاوت دی. پامال چې تقدس په هره خوا د لوپټې وي، لیلام چرته عزت چې د تور سرې پښتنې وي، تیارې د ظلم زور په هره خوا چې راخورې وي، هر وخت مسلمان ویني چې هر خوا ته پرتې وي، دا شور د ازادۍ مې په وطن د وخت ضیا ده، دا ناوي د وخت په حقیقت بده بلا ده. هر خوا د پښتنو په قسمتونو کې ظلمت دی، واکدار مې د وطن وایي دا ظلم بغاوت دی. خیبر نه تر بولانه چې هر خوا د امن زور شي، ښکلا په پېښور چې راخوره د هر یو لور شي، قامونه د وطن مې حقیقت کې خور او ورور شي، غونډی د نفرتونو چې هواري په هر لور شي، د دغه ښکلاګانو او وختونو په ارمان یم، په دې وحشي قانون کې زه قسم دی په لړزان یم. خبرې سپینې سپینې مې سبب د عداوت دی، واکدار مې د وطن وایي دا جرم بغاوت دی. اخري بند دی چې زلمي چې د وطن مې زورور شي ښکرور شي، چې هر ظالم له تیغ شي د مظلوم په حال خبر شي، پښتون او پنجابي هسې خواږه لکه شکر شي، سیندي او بلوچي چې نفرتونه نه منکر شي، زما د خوږ وطن هر یو وګړی چې سوکال شي، بیا هله به په موږ د نعمتونو په شکال شي. ساقبه ستا وینا د هر وګړي ضرورت دی، واکدار مې د وطن وایي دا جرم بغاوت دی.